اخر ترسو بسړی ځان د جانان غم ته نیسي اخر ترسو بسړی ځان د جانان غم ته نیسي اخر ترسو به نو د چا د زړه زور نه ختمېږي دغه یو څو شعرونه نور چې دغه د مینې انتها دپاره هر څه دي دغه د مینې انتها دپاره هر څه دي چې ته زما شي دا زما دپاره هر څه دي دوه درې سګرټ یو څو خطونه ورسره ستا تصویر یاره زما د مشغولا دپاره هر څه دي محبوب جان استاد کلی ماخان دی عباسین یوسفزی صاحب هم ناست دی او نورالامین یوسفزی صاحب هم ناست دی دې ټولو استادانو ته احترامات وړاندې کوم چې ستاسو په کلي کې ماښام په ځان په زور راولو ستاسو په کلي کې ماښام په ځان په زور راولو عجیبه خلک یو الزام په ځان په زور راولو مونږ د شعر د خاپیرۍ محتاج خلک نه یو مونږ چې شعر لیکو نو الهام په ځان په زور چې په یو حالت دی په والله د زړه زور نه ختمېږي په یو حالت دی په والله د زړه زور نه ختمېږي ماله دې ختم کو خو ستا د زړه زور نه ختمېږي هغوی د سره به په ژوند چېرته جړلې نه وي دا څوک چې وایي په ژړا د زړه زور نه ختمېږي او اخر ترڅو به سړی ځان د جانان غم ته نیسي اخر ترڅو به سړی ځان د جانان غم ته نیسي اخر ترڅو به نو د چا د زړه زور نه ختمېږي دغه یو څو شعرونه نور چې دغه د مینې انتها دپاره هر څه دي دغه د مینې انتها دپاره هر څه دي چې ته زما شي دا زما دپاره هر څه دي دوه درې سګرټ یو څو خطونه ورسره ستا تصویر یاره زما د مشغولا دپاره هر څه دي ستا بې روخي ستا بې حسي او ما ته نه راکتل دا مې د عمر د ژړا دپاره هر څه دي چې تا ته ګران نه ښکاري خو ستا هېرول داسې دي چې تا د ګران نه ښکاري خو ستا هېرول داسې دي چې لکه په زور باندې سړی چې ځان له ساه بنده کړي وطن په خپله پرمختګ وکړي څه ګرانه نه ده خو چې قاضي پکې غل ونیسي او غلا بنده کړي دغه یو څو شعرونه نور دي چې درد له ورکړی دی غمونو له دې زور ورکړی درد له ورکړی دی غمونو له دې زور ورکړی او په څه خطا په ما ظلمونو له دې زور ورکړی د خپل ښایسته حسن له زوره ناخبرې جینۍ د خپل ښایسته حسن له زوره ناخبرې جینۍ ته څه خبرې بلا زړونو له دې زور ورکړی او سړیه بیا څه مصیبت درته پیښ شوی دی جوړ سړیه داسې چې منځونو له دې زور ورکړی که نصیبه وه د یو بل به شو هېڅ غم مه کوه لیونۍ هسې تعویزونو له دې زور ورکړی او را روان ژوند له دې څه سوچ کړی غازي نادانه که نه یوازې بس شعرونو له دې زور ورکړی آخري دوه شعرونه ویمه چې د مختصرې نه اوږدې ته لاړې واوړېدلې عباسین صاحب د مختصرې نه اوږدې ته لاړې واوړېدلې او لالي داګ کې مې قصې تړالې واوړېدلې د یار د سترګو ننګو او تش د شونډو صفت شیخه بس چپ شه نور کچې ته لاړې واوړېدلې